د پاکستان د صدر اعظم صلاحکار سرتاج عزیز دغرز لېچړای رئیس عبد الله عبد الله د ملي امنیت صلاحکار حنیف اتمر د بهرنی چارو سرپرست وزیر زلال رحمت عثماني او د دا سولې د لشورا له یشمیر چروا کو سر هم قاتل په افغانستان کې د ملي وحدت حکومت تر جوړېدو وروسته د لومړی ځل د چي د ملي امنیت او بهرنی چارو کې د پاکستان د صدر اعظم صلاحکار افغانستان ته سفر کوي په خاني بولس مشیر احمد کرزی په خپل دیر لس کلنه واکمنی کې شلځلې پاکستان ته سفر وکړ خو یې نسو کړای چې د افغانستان د سولې په بهیر اولاتو رزم سره د مبارسه لپاره د پاکستان همکاري راجل بکړي ک ته هم هلی سچ شای کابل ته د پاکستان چرواکی سفر د ځلې د افغانستان د سولې د بهیر لپاره ګټور تمام سي خو کار په هنوی تر غوچی پاکستان د افغانستان په وړاندې په خپل پالیسي کې اساسي بدلون رانولې په افغانستان کې په بشپړه توګه سولې تامینې دي